د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن سه شنبه د 1415 نیو لمریز کال د اسمبلی یا وژ د میاشتې نهمه او د روان 2014 میلادي کال د اګست میاشتې د شمه نیټه ده. اوس هم ستاسو پام راګرځوو د دې محل خبرونو ته. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سر ټکي. د ایران دولت نوی کونسل کندهار والي ته خپل باور لیک تسلیم کړ. د کندهار تر کجکي پورې د برېښنا د زاړه لین د ترمیم چارې پیل شوې. او په زابل کې د عملیات پر مهال وسلوالو مخالفینو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. اوس هم بشپړ خبرونه ویه نورعلي صدیقي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ایران دولت نوی کونسل کندهار والي ته خپل باور لیک تسلیم کړ. د سیشن به پورا سهار د ایران هیواد نوی کونسل د کندهار والي سره د هغه د کار په دفتر کې وکتل او خپل باور لیک ور تسلیم کړ. په ناسته کې د کندهار والي ډاکټر همایون عزیزي او د نوی کونسل سید سعید قادری ترڅنګ مرستیال والي عبدالعلي شمسي او د بهرنیو چارو رئیس شاه احمد سعید هم ګډون کړی و. نور حال د عبدالقاهر پیوستون په چمتو سپی راپور کې. د ایران کونسل سید سعید قادری کندهار والي ته د ځان په اړه معلومات ورکړه او ویې ویل هڅه کوي چې د کندهار ایران ترمنځ هوایی پروازونه بیا ځلې پیل کړي. ښاغلی قادری د چابهار بندر پر پرانیستلو او له دې لارې د افغان سوداګرو د محصولاتو پر انتقال هم خبرې وکړې او دا یې د افغان سوداګرو لپاره ډېره ګټوره ترانزیټي لار وبلله. نوموړي د دې ترڅنګ کندهار والي ته د ایران څخه د لیدنې بلنه هم ورکړه. د کندهار والي ډاکټر محمد همایون عزیزي د ایران د کونسل باور لیک ومانه او له مخکني کونسل څخه مننه وکړه چې په پوره صداقت یې خپله دنده مخته وړله او نوي کونسل ته یې د بریالیتوبونو هیله وښول. هغه زیاته کړه چې افغانستان او ایران له ډېر پخوا راهیسې دوستانه اړیکې او ګڼ مشترکات لري. په تاریخي لحاظ دغو دوو هیوادونو په خپل منځ کښې ډېرې ښې فرهنګي، ټولنیزې، سوداګریزې او سیاسي اړیکې درلودلې دي او په خبره یې موږ باید د دې اړیکو د غښتلي کولو لپاره لا هڅې وکړو. ښاغلی عزیزي وویل چې بهار بندر د افغان سوداګرو لپاره یو ښه فرصت دی او باید ایران د هر ډول اسانتیاو په رامنځته کولو کښې ورسره همکاري وکړي. همداراز په یاده لیدنه کښې د دواړو هیوادونو له لورې پر ښې دوستۍ ټینګولو هم ټینګار وسو تر څو دواړه هیوادونه د ښو اړیکو په درلودلو سره نور هم دغه د تاریخي دوستۍ اړیکې پیاوړي کړي. د مجلس په وروستیو کښې په کندهار کښې د ایران دولت د نوي رالېږل سوي کونسل لخوا کندهار والي ته برابر سوې تحفه هم ورکړه چې د کندهار والي لخوا په کورودانۍ سره ومنل سوه. د کندهار تر کجکي پورې د برېښنا د زاړه لین د ترمیم چارې پیل سوې. د هلمند د کجکي برېښنا د بند ظرفیت لوړولو سره همزمانه د کندهار ولایت د برېښنا ریاست مسؤلینو په زیار او زحمت سره د زړو پایو، لینونو او انسټالرونو د بیارغونې چارې په چټکۍ سره پرمخ روانې دي. د کندهار ولایت د برېښنا ریاست تجارتي مرستیال امان الله ایوب فارکي وایي تر هغو چې د کجکي برېښنا بند د تولید ظرفیت 1.5 میګاواټ ته لوړېږي او دریم توربین په فعالیت پیل کوي، د وخت څخه په استفاده یې د زړو مزو د ترمیم چارې پیل کړي چې کار یې تر ډېره پرمختللی دی. نور حال د عزت الله عزت په چمتو سوي راپور کې. د کندهار تر کجکي پورې د برېښنا د زاړه لین یا مزو د ترمیم چارې پیل سوي. د کجکي برېښنا بند لومړۍ برخه په 1322 لمریز کال کې د 3 میګاواټه برېښنا تولید پر ظرفیت امریکایانو جوړ کړی و چې اوس افغان دولت د دغه بند د 3 میګاواټ څخه 1.5 میګاواټه د برېښنا د تولید ظرفیت لوړولو نوي چارې د ترکی کمپنۍ سره پیل کړي. د هلمند کجکي برېښنا پروژه د افغان دولت له پرمختیایي پروژو شمېرل کېږي چې موخه یې کرهڼیز ځمکو ته اوبه رسول او د برېښنا تولید دی. مګر د کجکي څخه کندهار ښار او لښکرګاه ته د لارې په اوږدو کې زیات وختونه د جنګ جګړو له امله د برېښنا د لوړ اولټاژ مزي په زرګونه وارې پرې سوي او ان چې د برق پایې تخریب سوي هم وي. خو د برېښنا ریاست د ستړو او زحمتکش فني پرسونل او درست مدیریت په موجودیت کې دغه مزي د سر په بیه نقطه په نقطه په ناامنو ساحو کې ترمیمېږي
ترڅو شاریانو ته برښنا اماده سي. د دوشنبه په ورځ موږ دغه ساحې ته یو سفر درلود، چیرې چې د برښنا ریاست فني پرسونل د توقعو خلاف په کاري برخه کې پرمختګ کړی و. وطن پرستو مامورینو د کمو امکاناتو او ډېر خطر په قبلولو سره لینونه رغول. په ساحه کې د کندهار ولایت د برښنا ریاست تجارتي مرستیال امان الله یو فرقي په وینا د تیرو 15 ورځو راهیسې د کندهار ښار څخه بیا د کجکي په ولسوالۍ کې د برښنا تر فابریکې پورې د 200 کیلومتره په اوږدوالي سره د لوړ اولټاژ د مزو د رغولو چارې پیل کړې، تر څو د نوي توربین د فعاله کېدلو سره همزمانه زړه شبکه هم ترمیم او د برښنا د لېږد قابلیت پیدا کړي. د فرقې په وینا پر دغه مسیر د نویو پایو د نصب چارې هم روانې دي. ولې ورباندې د نینو د غځولو چارې وخت ته اړتیا لري، نو دوی لازم وبلل چې زړه شبکه ورته ورغوي. کجکي فابریکه د 4 ورځو لپاره بنده شوې ده، ځکه چې هلته دریم توربین نصبیږي. په دغه وخت کې د موقع څخه استفاده دغه لینونه چې پخوا تر 2000 ځایه هم ډېر کته سوي وه، باید هغه ځایونه چې ضرورت وي هغه لین بالکل بدل کړل سي یا تعویز کړل سي، په ځای نوی لین تمدید کړل سي، او کوم ځایونه پایي چې د اصلاح وړ هغه باید اصلاح سي، چې انشاءالله د کندهار څخه دا ګړی موږ تاسې تر ژړې ولسوالۍ هم تیر سوي لینونه اصلاح سوي دي، او د لشکرګاه دورای څخه تر سنګین پورې ساحه موږ تاسې ولیدله چې لینونه اصلاح سوي وه. همدارنګه په نږدې راتلونکو 4 ورځو کې انشاءالله د لشکرګاه دورای څخه د لشکرګاه طرفته هم پر لین کار شروع سي، تر څو د توربین یا د فابریکې تر چالانۍ پورې د لین کار هم ختم سوی وي، او نور په برېښنا کې دغه وقفې او هغه چې راځي چې کوم لین بې وخته کته کېږي، په کوم ځای کې مرمۍ پر لګېدلې وي ته جګړو کې، یا لین ضعیفه یې په تېرو 4 کلو کې چې تر 2000 ځایه هم زیات کته سوی و، دا باید تبدیل کړل سي. په زمن په څنګ کې تاسو نوې پایې هم ولیدلې چې هغه پروژه هم روانه ده، خو د هغې به شاید یو څه وخت لا ونیسي. مخکې د هغه څخه باید د برېښنا شرکت په خپلو امکاناتو دغه لین ورغوي. د یادولو وړ ده د برېښنا د زیاتېدو تر څنګ به د بند اوبو زیرمه هم 1.1 میلیارد متر مکعب ته لوړېږي، چې د کرهڼې د پرمختګ لپاره یو ښه زیری بلل کېږي. د زابل ولایت امنیتي چارواکي وایي د دې ولایت په اړوند کې د دولت وسلوال مخالفینو پر وړاندې عملیات پیل سوي، او پر مهال یې تر شلو زیات وسلوال مخالفینو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د امنیتي مسؤلینو په خبره عملیات لا هم دوام لري، تر څو پاتې سیمې هم تصفیه سوي وي. نور حال له زابل څخه د یعقوب شرافت په چمتو سوي راپور کې. دغه عملیات د زابل ولایت په ختیځ ولسوالۍ شاجوی کې ترسره سوي، چې ملي پولیسو، ملي اردو، د ملي امنیت سرتیرو او سیمه ییزو پولیسو پکښې برخه درلوده. د زابل د امنیه قمندانۍ قمندان جنرال میرویس نورزی وایي عملیات د شاجوی ولسوالۍ په بیلابیلو سیمو کې ترسره سوي، چې پر مهال یې د وسلوالو مخالفینو سره جګړې هم رامنځته سوي دي. د ده په خبره د سختو نښتو په ترڅ کې 12 تنه د دولت وسلوال مخالفین، چې 3 سرګروپان هم پکښې شامل دي، وژل سوي او هم دومره ټپیان دي. د نورزی په خبره په یادو عملیاتو کې یوه اندازه سپکې او درنې وسلې او چاودیدونکي توکي هم امنیتي ځواکونو نیولي دي. چارواکي وایي تصفیه عملیات په خورا احتیاط سره پر مخ روان دي، تر څو عامو خلکو ته زیان ونه رسیږي، او ځکه نو تر اوسه پورې ملکي وګړو او افغان ځواکونو ته هیڅ ډول تاوان نه دی رسیدلی. چې موږ یې بل عملیات په شاجوی ولسوالۍ کې وکړل، چې په شاجوی کې د خلکو په غوښتنه باندې دا عملیات پلان شو، عملیات وسو، نو دا عملیات هم دوام لري، دا عملیاتونه به نور په نور ولسوالۍ کې هم دوام لري. جنگ چې دا عملیات کې جنگ شدید جنگ وسو، په دې جنگ کې یعنی موږ ټوله کوته امنیتي قوې ټوله وې په هغه ځای کې، په هغه ساحه کې وه. نو په دې عملیاتو کې چې تلفات سوي دي 2 نفره مخالفین په دې کې له منځه تللي، چې په دې کې 3 نفر سرګروپانې دي چې هغه هم له منځه تللي دي، او حتی دغه زیات زخمیان دي لري سره، چې په هغه ساحه کې خلک خپله شاهدان دي، او خلک خپله په وینا باندې چې تلفات یې ډېر لري، او هغه مچکه کې اوس خاص مشکل وسنسته. چارواکي وایي وسلوالو مخالفینو پلان درلود چې په شاجوی ولسوالۍ کې پر امنیتي پوستو بریدونه وکړي او عام خلکو ته ستونزې جوړې کړي، خو امنیتي ځواکونو یې مخه ونیوله. امنیه قمندان وایي افغان امنیتي ځواکونه د سیمه ییزو اوسېدونکو په غوښتنه تصفیه عملیات ترسره کړل، او وسلوال مخالفین یې له سیمې وشړل.
د زابل ولایت امنیتي چارواکي په داسې حال کې په شاجوی ولسوالۍ کې تر شلو د زیاتو مخالفینو د مرګ ژوبلې خبر ورکوي چې په وروستیو څو اونیو کې د دې ولایت امنیتي وضعیت ته پخوا په نسبت ښه سوی چې چارواکي یې لامل د امنیتي ځواکونو همغږي او د عامو خلکو همکاري بولي. د پوهنې ریاست مسؤلین وایي سږ کال به 25,000 نوي زده کوونکي ښوونځیو ته راجلب کړي. نوموړی وایي د ټولو ښوونځیو مدیرانو ته یې سپارښتنه کړې چې د جدید شمول زده کوونکو په اړه چمتو کړل سوي اسناد د پوهنې ریاست ته وسپاري. د یاد ریاست چارواکي وایي پوهنیز فعالیتونه غیر سیاسي بهیر دی او هڅه کوي په ټولو سیمو کې د هیوادوالو د بچیانو لپاره د زده کړې زمینه برابره کړي. نور حال له هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په چمتو سوي راپور کې. سږ تعلیمي کال په داسې حال کې رارسیږي چې د هلمند د لشکرګاه ښار او د یو شمېر ولسوالیو یوازې مرکزونه د دولت په کنټرول کې دي. په دغسې حالت کې د ښوونځیو د پرانیستلو پر ځای خلک د خپل سر د خوندیتوب چاره کوي، خو ښایي یوه سیمه تر بلې د شرایطو له اړخه توپیر ولري. د هلمند د پوهنې ریاست مرستیال محمد ولی سرادی وایي هڅې یې راپیل کړي چې د هلمند په ټولو ولسوالیو کې تعلیمي کال پر خپل وخت د سنبلې پر 15 پرانیزي. سرحدي وایي ستونزې او خنډونه شته، خو دوی غواړي چې تعلیمي بهیر له سیاسته لرې وساتي او هم د دولت تر کنټرول لاندې او هم د وسلوالو مخالفینو تر حاکمیت لاندې سیمو کې د ښوونځیو د تعلیمي کال د پیل لپاره ټول خنډونه له منځه یوسي. موږ کوشش کوو چې ټولو مدرسې باندې ته هدایت کړی دی چې خپل جد شمول وکړي او خپل جد شمول د منظرو لپاره د پوهنې ریاست ته راوستي او بیا وروسته هغه اساس ته شامل کړي. کله چې اساس ته شامل شي بیا زموږ سیمه شاګرد دی. نو موږ خو د ځانه سره خپل پلان درلود چې په نوي تعلیمي کال کې به انشاءالله موږ وتوانیږو په حدودو کې ده 25,000 شاوخوا کې به جد شمول. هلمند کې شاوخوا 200,000 زده کوونکي ښوونځي ته ځي، خو د وروستیو یو پراخو نامنوی له امله ښایي دغه شمېره سږ کال تر ډېره راکښته سي چې د پوهنې ریاست مسؤلین هم دا اندېښنه پر ځای بولي. له بلې خوا په نادالي، ناوې، مارجې او ګرمسیر ولسوالیو ګڼډ سیمو ته د وسلوالو مخالفینو له ورتګ سره سم د ښوونځیو ټول امکانات چیر سول. دا یو شمېر ولسي خلک وه چې د ښوونځیو میزونه، چوکۍ او کرتاسیا کور ته یووړه. دا یوه بله ستونزه ده چې زده کوونکي او ښوونکي به ورسره مخ وي، خو د پوهنې ریاست مرستیال محمد ولی سرادی وایي دوی ټول هغه خلک په نښه کړي چې د ښوونځیو وسایل یې چور او غلا کړي دي. د سرادی په وینا خبرې روانې دي او ډېر ژر به د ځایي مشرانو په مرسته ټول هغه وسایل بېرته ښوونځیو ته وسپارل سي چې په دا وروستیو کې غلا سوي وه. په بعضې ولسوالیو کې زموږ معارف ته، مکاتبو ته ضرر رسېدلی دی چې یا کېتون کښل سوی، یا دروازه کښل سوې ده، یا چوکړۍ ولخسي دي. دا نه دي معلوم چې کوم اشخاص وړي دي، چا وړي دي، هغه موږ ته نه معلومېږي. دا اکثره په ګرمسیر کې ده، ډېرې پېښه سوې ده چې موږ د ګرمسیر د مکاتبو مېزو چوکۍ و دا شیان وړي سوي دي. نو آینده که تعلیمي کال شروع سي، موږ فعلاً په دې تعلیمي کال کې داسې خاصه بودجه نه لرو چې موږ اول ته مېزو چوکۍ و داسې خاص شیان نیسو. ولې په نوي تعلیمي کال کې موږ هم په نوي مالي کال کې، شپږ نوي مالي کال کې موږ پلان ورته لرو. د هلمند د پوهنې ریاست مرستیال سرحدي وایي سږ کال به 25,000 نوي زده کوونکي هم په ښوونځیو کې شامل سي چې د اسنادو د بشپړ کېدو چارې لا تر اوسه روانې دي. هلمند کې له 215 ښوونځیو څخه یوازې د لشکرګاه ښار یو شمېر ښوونځي له ستونزو او خنډونو خلاص دي، مګر د نورو ټولو ښوونځیو برخلیک لا تر اوسه سم نه دی معلوم. بیا هم په خیر راسئ. د حج اوقافو ریاست خبرتیا د کندهار ولسوالیو محترمو حجاج ته خبر ورکول کیږي چې د شپږمې میاشتې پر 18 نیټه د پنجشنبې په ورځ سهار 8 بجې د کندهار ولایت حج کیمپ ته تشریف راوړي تر څو سعودي عربستان ته په پروازونو کې تنظیم کړل سي. د کندهار ملي ریډیو تلویزیون ډېر درنو او قدرمن لیدونکو، د دې مهال خبرې مجلم پر همدې ځای پای ته رسېږي. د ملتیا مننه کوم. پاتې شپه مو نیکمرغه.